Congratulations تاسو لیب 2 هم کمپلیټ کو لیب 2 چې یو دا تاسو کله کمپلیټ کو نو وای چې تاسو ته دا پته ولګی چې کله هم سبا ورځ یا تاسو کنفیګوریشن وکړئ لیب ته هغه باغې کې بیا تاسو نه سغتیو شي یا چلو شي هغه سیستم ډاون شي نو تاسو بیا سنیپ شاټ څنګه لای سنیپ شاټ په بیا د سیستم چې دی هغه څنګه ریکور کوي دا ډیر ګډ جاب تاسو ښه کار وکړو او زموږ سره چې روان لیب دی هغه دی لیب 3 لیب 3 چې دی هغه څه شی دی په مته ماشين واس کلونینګ الو په دې کې زموږ سره دوه قسمه کلونینګ دی یو زموږ سره لینکډ ورچوال کلون دی زموږ سره بل دی فل ورچوال کلون لینک او فل کې څه فرق دی لینک چې دی هغه چې کله موږ د وی ام ویر کافي والو نو هغه سټیل چې دی هغه پیرنٹ ورچوال وی ام ویر چې کوم یو دی د ورچوال ماشين چې کوم دی هغه د لاندې بدا چلیږي مطلب دا چې فنکشن کیږي په هغه باندې تھرو نو پیرنټس پای هغه وس فل ورچوال کلون څه ته وي فل ورچوال ماشين کلون چې دی نه هغه ټوټلی دا ون فایل نه دا بیخي جدا کی دوشي کاپی پیسټ او دا چې دا چلوي نم کار کوي دا چلوي نم کار کوي دوه جدای نو دا ډیر زیات لازمي دي هغه هم پدې کې فور ایگزامپل دنیا شه دا لیبونه میبونه دا کمپنیانه چې کوي دي دي کار کوي چې دي فل کلون ماشینان دی راخ کړي پوه شئ نو کله چې هم بیا یو بل چاله ورکه هغه ون وی ام ویر چې کوم دی هغه فایل ورته پرووایډ کیو او کس چې کوم دی هغه بیا فنکشن کولای شي دا په ارګنایزیشن کې هم ډیر زیات پکار راځي ځکه کې دې شي تاسو دې شي ورچوال ماشين چې دی هغه کنفیګر کړئ باغ باندې انفارمیشن ډیر امپورټنت انفارمیشن پراته هغه تاسو کار کوي چې هغه دا غینه کلون وباسي او کې دی که سبا ورځي چې چلو شي هغه پروډکشن انوایرنمنت ساسر با کلون چې دی هغه بیک اپ سره پراته بیا به موږ ګورو اوس کار کوو چې ورچوال ماشين چې کوم دی موږ به ایکسپورټ کوو دا موږ کم فایلونه د ایکسپورټ کوو باقي کې زموږ سره دبليو او وی ای دی او زموږ سره او وی اف دا زموږ سره دوه فیچرز چې ما باقي ایکسپلینیشن کړی دی سټپ بای سټپ به دا موږ ایکسپورټ کوو نو دا ټول چې کوم دی دا سټپ بای سټپ به دې ځان پوهه کې نو چې کله به دې باندې ځان پوهه کو نو بیا به ان شاء الله موږ لیفور ته وځو لیفور چې هغه زموږ سره لاست سټپ نو لیست بیا به دا غینه بعد ان شاء الله دا یو ډیر فندامنټل دا تاسو وکړئ چې کله دا تاسو وکړو نو بیا په فیوچر کې چې بیا کله تاسو هم ځان په کور کې لاب راغوي هغه لیب نو هغه به تاسو سره ټول کانسپټ چې هغه کلیر شي او تاسو به دا پته یاد د دې ریکوایرمنټس دي دا په کومه طریقه باندې راغلي نو ان شاء الله چې تاسو په دې کلاس نه پیدا وغه څه چې تاسو نن اوس په دریمي لایف کې لګیا نو زه امید کوم چې تاسو مطلب دا دی چې 75% چې تاسو انډرستانډینګ وسی چې موږ به لیب څنګه کریټ کوو ورچوال انوایرنمنت چې دی هغه موږ څنګه کریټ کوو راځي چې په دې لیب 3 باندې سٹارټ والو